زما د کومه چې خاون تم چې جان دا زما له دا والا خبر راته وی چې خپل سا در سره خپل خو زا کنه صحیح بیا به زه سو کوم زه خو بیا ډیره خپه یم صحیح بس خاون کوم چې هغه صحیح پیسې والی هر څه ور سره چې زما عزت کی احمد علی تھینک یو او مې ګټله او چې زما د امي ابو عزت کی کنه لکه د سم کوم چې سم خو خالقي خو اخلاق والا صحیح بے شک کڑ خکولی دینی او دلتا پاکستان کی نو سیگا نو پرابلم ہاں بار نو گائز ڈیمانڈ خو دم رسخ زیاد نہ دی نارمل ڈیمانڈ دی نا نارمل سی دون بدرنگ بدرنگ سوک دی دلتا لاری گلالے پروکلر شگفتی یو خبر اکوما لکا زیاد دولت چی کنا اگا ایک سکون نی نارمل چی کنا نارمل اغه کی مینم ډیره خوشحالی م ډیره کنا او څورته لکه دون ډیره سر مینې دی پکار صحیح ده چې ډیره سر درسل بیا به خوب نه دی نارمل ټیک دی دا نه دغه مینې دی پکار او کنا نو بیا به شاپینګ څنګه کیږي چې دا نه دغه دینې دی پکار نارمل دا سیمنه یارو چې سره پټین ډبی سره وادو کوم سکه خوئی لکه دانم ته شپانه نه کو او سمره پیسې والے نورمال یو 50 سمره تن یو 50 کروڑ یو 50 کروڑ بے زرداری چور سری نما کو گزاره کی اخو بوډا دی بے زر او بوډا ظاهر پیسې خو بوډا سره ځوان غریب خو بلا ځواني ابلا کارونه کوي بیا بچرته پیسې ګټي بوڑھاگان ڈیر پسڑ کم سمجھے سفا درد ناری درتا ڈبل ٹیپ والا دل ترا ڈبل ٹیپ بیا میں خوشی ناشتے یار گائز تاسو 50 کروڑ لکھے نو سو پدی میسج کی 50 کروڑ ملی کی زبا دوما نم چھ دل تسو رولی مننا مننا سپیلا مننا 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 شالو سے گائز جبل ٹاپ ہم کوئی بسرا کنا شاو زر کی جی نے اس زی کو نہ خیبر تا دارا تو ہے نہ نیم تلی اپ کا چتا سر تلی وے نے بس نیم تلی بس زم نیم تلی مڑے زم نہ شم تلی سمس تڑے کی گم ڈیرا میں نے نہ خوشحال ایسا سر کلا زبا کو لاو کم زز کا چے سار وقت پاسم زبا واک کم صحیح شو سما دا پتہ چے واک تے سین ما تو ہے سار وقت بزو منڈا بو ظالمی چے دا وزن کم شو شگوپتی تے خیال پغرونو گرزی خوسا پوری وزن ما وزن کم دی الحمدللہ او کندا سمارت دی ماشاءاللہ ما کتے دا ریل دی ریل اخو مام کتے یار دون سمارٹ ہم کھن نے کہ ماشاءاللہ زم لکہ مام چ سوک نی ود دون باڈی دی ٹھیک تا گلالے وی دین زیاد ہٹ نے نہ نہ کم گا بلائی گرمے کے وزن کم ہوندا اس جمی یخنی دا
ګلالي سه اوکې ګاش ډبل ټایم سره اپلوډ شیر کی ګاش مننه نه را یو کو سره باندې مستر کیو کیوټر د کوسه مستر کیوټر یو ګلالې زویا مال را کا واده ور سره کوم حق ها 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 نکی ور سره کوم پلار سره خبره وکا ضرور یار ارور تا سره په خپل سنشته نو ته به زما د خور سوک تانګي سره تا څه پوره ما ته ګل رويشتو مننه جړګو خوشاله اوسه تا بو سکی ګایس دی ګلالي سره سوکو ولې ما ته یو مې دو پیری دا نه ما وګټله پنیشمنت مې درکو کنه پنیشمنت والا خو ته زم تا له پنیشمنت په سره سره پنیشمنت نه کیږي زر خو نو بیا به ما ته پنیشمنت درکړي اوا اوا زه سې ته لګو سیریس سیریس زه سیریس زه باندې را باندې کوم خدای دې کور روان مکا سیریس م نور څنګه سیریس ښا نور نه څه مطلب پسند را باندې کوم ګل ډبل ټاپ کوي یار روډ شیر کوي مننه زړګو مننه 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 شابه شابه زرکی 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 زما شیر ډبل ټاپ ډبل ټاپ ډبل دل تب می نور زړکی اون لکی ولا گا وکنه یو غانه شه ګوپتی زنه شمله ګل نته ولا گا وکنه دل تم نه شوی تمام دکه یو ولا گا څوک دې مړه کړل یا گائز ڈبل ٹیپ ٹیپ